الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا الله رب العزة بتوفيق سرا أو دا غب رحمة وكرم سرا دا سوالات وجوابات دا مباركة سلسلة روانة أو نن الحمد لله په دغه مبارکه سلسله کې د نشست نمبر 200 دی، او د نننی ناستې سره یا نننی ناستې سره موږ 200 نشسته او 200 مجالس د سوال جواب پوره کړو بحمد الله. او د 200 داسې نه دي چې د مسلسل رابطه و دغه شوي دي ناستی، نه بلکې دا خو په میاشت کې سرور راځي او بیا په کال کې دو میاشتې دوره تفسیری دا نه میاشت یو نیمه پکې چوټي اخوا دیخوا عذر، نو تقریبا دې باندې شپږ کاله لګېدلي. الحمدلله چې الله رب العزت دومره توفیق راکړو، الله دې پر روان جون کیم توفیق را کی د دین د بیانولو د دین د اوریدو، او الله دې موږ ټولو ته توفیق د عمل کولو را کی. ها د ورور سوال کړی دی او ډیر فایده من سوال دی، او هغه دا چې داسې کیدی شي چې یو سړی ظالم فاجر ګناهګار دی ښه ډیر، او دی دې ښه خوبونه ویني لکه دی وایي چې ما ته خوب کې جنت راغی، ما ته خوب کې ما پیغمبر ولیدو، ما صحابه کرام ولیدو، دا کیدی شي. ګناهګار خو هر انسان له ګناه کیدی شي، خو د ده مطلب دی چې یو سړی ښکاره ګناهګار دی، ښکاره بې لمازه دی، ښکاره نشې تماشې کوي، ښکاره فحاشۍ نه کوي، مراد دی هغه کس دی، یعنی ده ته ښه خوب راتلی شي. سوال دا دی، جواب دا مسله یاده کې، اول خسته خوب او ښه خوب دا د لیدونکي دپاره زهره دی. او حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي، دا حدیث امام بخاری راوړی دی، لم یبق من النبوت الا المبشرات، نبوت ختم شوی دی، یعنی په رسول صلی الله علیه وسلم باندې د نبوت دروازه هغه بنده شوه، خو زیرې پاتې دي. صحابه کرامو یا رسول الله وما المبشرات، مبشرات څه دي؟ الرؤیا الصالحه، ښه خوب، نیک خوب، دا یو زیری دی. او په دې باندې نورم دلایل شته. یو حدیث کې داسې راځي، امام ابو داود راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم وی وی چې کله زمانه قیامت ته نږدې شي، نو د مؤمن د خوب به دروغجن نه وي، واصدقهم رؤیا اصدقهم حدیثا. دا ټوټه یاده کوي، ځکه چې روان جواب کې به دې ضرورت راځي. او رښتینی خوب والا پکې هغه یو دی چې رښتینی خبرې والا دی، او چې څومره ته دیندار یې، څومره دې دینداري ډېره ده، دومره به دې خوب ډېر رښتینی. بیا رسول صلی الله علیه وسلم مخکې بیا وضاحت کړی چې خوب دا په درې قسمه دی. یو هغه ښه خوب چې د الله طرف نه زیری دی، دویم هغه خوب چې د شیطان د طرف نه چې سړی په غم کې ورواچي، والرؤیا من الشیء یحدث به الانسان نفسه، او هغه څه په خوب کې لیدل چې سړی سوچ ډیرو کې په زړه کې واړی رواړی. نو درې قسمه خوب دی، یو ښه خوب د الله د طرف نه، یو د شیطان د طرف نه، یو حدیث النفس چې ته سبه باره کې سوچو کې هغه سړی ته راځي. داسې یو مقدمه فائدې دپاره چې د مؤمن دپاره ښه خوب دا زیری دی. اوس ضرور دی مسلې ته راځو چې یو فاسق فاجر، موږ به کافر هم ورواچو، یو فاسق یو فاجر یا یو کافر رښتینی خوب لیدی شي او کنه؟ نو جواب دی چې او لیدی شي، کله نه کله. زه به د مثال درکم دلیل چې او لیدی شي. د مصر بچا چې د یوسف علیه السلام په زمانه کې هغه چا خوب لیدلی،
چې خواري غواګاني دي او سربي دي او هغه به تاسو واقعا معلومه ده. یوسف علیه السلام به دغه تعبیر راویستو، هغه مسلمان نه و، هغه بچا مسلمان خو نه و، او دا خوب یې څه و؟ دروغو کې رښتینه، خوب یې رښتینه. دې لږ د کړنګ مزه ورکوي. ښه، الله یې بیا دې ته دا خوب ولیکئ، دا یو سوال دی. د سړی خو د الله دشمن دی، الله سره دشمني کوي، نو ده ته ولې دا ښه خوب راځي؟ د هغې ډېرې وجې کېدای شي. یوه کېدای شي د ده دپاره پکې یره وي، یره ورکول مقصد یې چې نور د دې بې دینۍ نه بند شه. کېدای شي د ده دپاره پکې زیری چې نږدې وخت کې به الله دله هدایت ورکوي، او یا د الله د رانیوو یو طریقه یي. الله اکبر، الله دې موږ ساتي. کله د الله د رانیوو طریقه دا یي چې سړی ښه بې دینه دی، خوبونه ورته ښه راځي، دې په دې خوبونو دوکه شوی دی چې ماته چې دا ښه خوبونه راځي مانا ده چې زه په نیکه لار یم، نو ښه په دې ګناهونو او کفر کې ورننوځي چې ښه تبه او برباد شي. او یا د بل چا دپاره به یې لیدلی، یعنی خوب خو ده ولیدو، زیری پکې د بل یو نیکمله سړي دپاره دی. لکه یو سړی بې دینه دی، ښه بې دینه دی، او ما خپل پلار خوب کې ولیدو، او هغه دا کوله او هغه داسې کوله، او ښه ښایسته خوب یې خو د پلار دپاره یې ولیدو ده، خو هغه کې زیری د چا دپاره دی؟ د پلار دپاره دی. نو ولیدو بې دینه، زیری پکې د بل چا دپاره دی. نو دا څلور پنځه وجې کېدای شي چې ده چې خوب ویني ښه، او دا کله نا کله، نو یا خو د ده دپاره پکې یره ده، یا زیری د هدایت دی، یا دا چې الله یې رانیسي په دې طریقې سره، او یا دا چې د بل چا دپاره پکې زیری دی. ورسېدی که نه؟ نو اوس دا فایده یاده کوي چې مسله د ټوله یاد یي. خلک درې قسمه دي د خوبونو په باب کې، خلک درې قسمه دي. اولنی پیغمبران، د پیغمبرانو هر خوب رښتینی دي کې دروغ نشتی. اولنی قسم خلک څوک دي؟ پیغمبران دي. او د پیغمبرانو هر خوب رښتینی دي کې دروغ نشتی. دویم قسم دي نیکان خلق، ښه نیکان خلق چې د انبیاو په نقشه قدم روان دي، نو د دوی اکثر خوبونه رښتیا یي، اکثر خوبونه هغه رښتیا. کله نا کله داسې خوب هم ویني چې تعبیر یې نه وي. د دوی نه علاوه چې بیا کم دي، نو هغوی ته ښه خوب هم راتلی شي، او هغوی ته هسې بې فایدې خوب هم راتلی شي. او هغه په درې قسمه یي. یو هغه سړی دی چې هغه منځنی دی، یعنی نه ډېر دیندار دی، نه ډېر بې دینه دی. خلطو عملا صالحا و آخر سیئا، لکه قرآن کې چې الله وي ښه عمل او بد عمل یې ګډوډ کړی، نو ده ته د ده باره کې موږ دا وایو چې ده ته ښه خوبونه هم راتلی شي، ده ته ګډوډ هم راتلی شي، ځکه چې هلته د ده دینداري هم ډېره نه ده. دویم هغه دی چې مسلمان دی خو ښه ګناهګار دی، نو د ده اکثر خوبونه بې معنی دي یا د شیطان د طرف نه، او کېدای شي چې ده ښه خوب ویني، کېدای شي. درېیم قسم خلک کافران دي چې بالکل الله نه مني. دوی چېرته شاز و نادر کېدای شي ښه خوب ویني یا رښتینی خوب، او په یې کې هم د الله حکمتونه وي، ونه رسېدی په مسله. او دلیل په دې ټولو خبرو څه دی چې ما دومره اوږده خبره وکړه؟ دکه حدیث چې ما اوس لږ ساعت مخکې ذکر کړو، و اصدقهم رؤیا اصدقهم حدیثا. څومره چې یو سړی رښتینی وي، دیندار وي، دومره به خوب رښتینی وي. نو بې دینو خلکو ته رښتینی خوب راتلی شي، خو کله نا کله. ولی الله دې بې دینو خلکو ته رښتینی خوب ښیي، د هغې وجې ما د سوال د جواب په اوله کې ذکر کړي، والله اعلم. یو فایده ته ذکر کوم، دا ډېره اهمه خبره ده زموږ ټولو لپاره، زما لپاره هم ستاسو لپاره. علماوي الرؤيا تسر ولا تغر، ښه خوب انسان لره خوشحالۍ خو په دوکه کې نه اچوي. پوه شوي که نه؟ څه مطلب شو؟ ما به څوک پوه؟ بارک الله فیک. خوشحاله شه خو ډډه ورته مه وهه. لکه اوس یو سړي خوب ولیدو چې دې تلی دی او طواف کوي او
کابی سره ولاړ دی مونږ کې بس خبره ختم شو. ها وزال لیو بلڈنگ بودروا اولا پاس پولی که پلانی حضرت خلق بدیم خوال ازی رازی او دم درود او تجارتون شروع شوری دکه جسلی خوب لیده رای چی ده موز حرم که که خوب مؤمن لرا خوشحالی خود دوکه که نا چی وزر که ده امام احمد ابن حنبل رحم الله بارک رازی چه غبسی و علیم ورق ابراهیم الحمیدی دا دیر نیکمل سره و و تیوی زمان مور ستا باره که خوب لیدل امام احمد ته اگوی سه خوب لیدل وی دیسی لیدل دیسی لیدل تا پا جنت کی نو دا خوب که اگر دروجن خونه ده پک پلا دا سرم نیکمل ده موریم دین دارا خزره او امام احمد ابن حنبل بانی زمان گو گمان دا گده چه انشاءاللہ کسر جنتی ده و تیوی امام احمد و تیوی وی رورا دلته یو کسو سهل ابن سلام نومیو او داغه خوال بخلق دق شهرات و چا بوتی ما پا جنت کی لیدلی چا بوتی ما لیدلی چی رحوز کوسر و بس کی چا بوتی ما پا جمعات کی لیدلی چا بوتی سوی چا بوتی سوی وی اخیری انجام داشو چا اگر داغه دوز دخل کوینی توی و لوی قاتل تی جور شوی جی داغه دینداری چلا گڑی رای کولا داغه اینم لار ولی لار دی خوبون دی خوبونو دوکا کو و دیسیم که دیشی چی و مؤمن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کیوی نی و پا آگا صورت چی کم بانی آگا و آگا تا معلومی کی دیش و سا سمت تا چی پیغمبر دی خوب کیوری دو بس قصہ ختم شو یا جنت دی خوب کیوری دو یا یو علم دی خوب کیوری دو یا یو بل دیسی زیره نو خلاصه دی خبری دادا چی خوبون مؤمن لر خوشالی خودوکا کینا هر وقت هر وقت دا یاد که دا کم وقت پوری سڑوی کم وقت پوری دا مرگ پوری زن خپلی دینداری تا دا کمی نسبت کوا نو دا چه هر وقت بای کوشش که دا دیره ولو دا دینداری دا دیره ولو بل دا چه دوکا کیه بنا چه کل زن تا او چه کل دی زن تا پا دی نظرو که تو چیز سوکیم نو دا لگه دیره دینداری با دنم ختمشه او او بلا لار بروانش اللہ رجب انگر طول دا ایمانون حفاظتو کی خدا ارو سوال کرده ده وی ما درس که اوری دلیو چه وینز که زیناو کی نو شریعت کی دا دی سزا چیده نو آگه دا ازاد خزی دا سزا نیم برخه ده اکو ازاد خزه ده او سل کوری والی کی نوین زبسو کوری وارگی پنزوس او دا دیسی دا مسئلہ منسو بیری بیان کریم اوز دارون سوال کی چی دیکی سا حکمت تا خز دام دا خز دام دا یوی دا پارا پورا سزا چاگا آزاد خز دا بری دا پارا نیم سزا چاگا وین زدہ غلام دا وین زگوری دا گتا نوی خواہ خدامی تا دا دا که دا عوام پا دیکی خلط ملت کئی لکه اسی کور کی زنانه کار کئی دلتم دی عربو سر خدامی حالتا سنگ پا ملکی می دا سر دا مالدار خلق چی دو سر زنانه زیرا جی کار مارو سر کئی کور خزمت کئی حالتم دایی دیتا گورا غلام دا غلام ندخا ندا وینز دا نوینز آگا چی آگا دا کافرانو نرا وستیشی و جنگ کی او پخواب دا غلامان دا با پیسو مخرسی دو نو فرق پا دی مسئلہ کی یاد ساتھ خواه اوز رزو درور دی مسئلی لی چی ولی دی سی ناول خود دایت که چی دا مسئلہ سید بلکل دق شانده سورت النساء که اللہوی فا ان اتین بفاحشت فعليهن نصف ما علی المحصنات من العذاب کچرت دا وینزی را تگو کی فحاشیتا نو دوی لب دا آغا سزا نیم ورکوی کم سزا چی دا ازادی خزبان دی نو حکمت سده اول دا تداوم اولانی خبر و آخرانی یاد ساتا کمانگ تا حکمت و حکم معلومی و کمانگ تا نی معلوم دکا حکمت پورا دا چی زمانگ رب ویلی چی ورسر زمانگ دا ایمان دے چی زمانگ رب خبر یا یوکار بی حکمت نی دا خو مانگ منو که نمان هر کار دا اللہ هر خبر دا اللہ
دي کې ډېر حکمتونه دي کې دې شي موته ته معلوم شي ها کې دې شي مونته معلوم نشي نو که مونته معلوم نشي نو به منو تاسو دا خبره قرآن کې راکنه زمو استاد په قرآن ایمان مونږ دا مو او شړې ما ته حکمت نه معلوم چې ولې دا فرق نو چې نه معلوم دي ته بیا هم ته الله باندې خو بیا هم علما کوشش کړی دی د لټون د حکمت چې اخر دې کې څه وجه ده نو یو څو وجې بیان کړي دي یو څو حکمته زه به مختصر درته ذکر کړم اولنۍ وجه دا ذکر کړې ده اولنۍ حکمت وایي د الله نعمت په دې ازاده ښځه ډېر دی ځکه چې دا ازاده ده او دا بله وینځه ده نو د نعمت په اندازه سزا میلاویږي بیا ویم که پوه شوې نه یو پوه ما کوم کیرله کې لږ یو په ازاده ښځه نعمت ډېر دی که په وینځه ازاده باندې څه نعمت ډېر دی ازاده ده د چا وینځه خو نه ده نو سزا په اندازه د څه میلاویږي د نعمت زه بله مثال در کوم خوبې پوه شي الله د پیغمبر بیبیانو ته وایي وایي که تاسو بد اخلاقي وکړه او تاسو ناروا کار ته راتګ وکړو یضاعف لها العذاب ضعفین نو هغه زنانه ته به عذاب دو چنده میلاویږي د پیغمبر بیبیانو که چېرته بد اخلاقۍ ته راتګ وکړو یا ګنا ته عذاب به دو چنده ولې نعمت پی ډېر دی د پیغمبر صحبت د هغه په نکاح کې اوسېده دا معمولي شرف او عزت دی نو ځکه عذاب دو چنده دی نو ازادې ښځې باندې نعمت ډېر دی په نسبت د وینځې نو چې نعمت پی ډېر دی سزا یې ډېر ده دویم حکمت دا ذکر شوی دی علماو ذکر کړی دی وی ازادی خدیس ازادی خز وس د نکاح او د ځان د ساتلو ډیر لري په نسبت د وینځي نو ځکه دغه سزا ډیره ده اوس یو ازاده زنانه ده او دې یعنی زنا طرف ته توجه زی نو دا کولی شي چې دا مشرانو سره خبرو وکي او داسې شي واده شي وینځه خو بغیر د مالک د اجازت نه سری شي کولی نو چې د هغې سره موقع ډېره ده او اوس یې ډېر دی د ځان د ساتلو او بیا هم زینا کوي نو د هغې سزا ډېره شوه د وینځې نه ځکه چې د هغې خو دومره اوس هم نه په کومه خبره نه پوهېږي ما ته موږ پوه نه شو واضحه وه که نه وه ده درېیمه یو بعضو علماو دا خبره ذکر کړې ده وي ازاده ښځه چې ده عادتا دې کې حیا ډېره وي او دا فحاشۍ ته په اسانه نشي نږدې کېدی ولې ځکه چې د خاندان غم وسری د پلار غم وسری د رور غمي د خپل عزت غمي هر چې وینځه د هغې سره دا سوچ لري یعنی وینځه وینځه راوستی شوې ده او د یو سړي سره ده اوس که دا فحاشي کوي نو دې ته دغه سوچ نه راځي چې خاندان او پلار او ورور او کاکا او ماما دا ورته نه راځي او ازادې ښځې ته دا سوچونه مخې ته راځي نو چې سره د دې هغه دا زینا کوي نو هغه به د ډېر عذاب حقدار ده پوه شوې که نه کومې وجې ما ذکر کړې مختصر به څوک وو ازادې ښځې نعمت ډېر دی اخو پوه شو موږ چې تا دا ووایي چې ازادې ښځې د الله نعمتونه ډېر ورکړي به صحیح شو دویمه وجه وس د ازادی خزی د ځان د ساتلو ډیر دی په نسبت د وینځي او دریم ازادی خزی سره د خپل عزت غم ډیری او د حیا غم سره ډیری دغه د وینځي سره نه ځکه دا خبره یاده کی پوخه د جاهلیت زمانه نه او د جاهلیت چې لا اسلام نه راغله نو د زیناګانی چې بکې دی یا ول اعوذ بالله چې کمی د زیناګانو اډې وي په دې کې به اکثر دا وینځي وي ازادې ښځې به نه راتلې او که تاسو ته یادي مونږ چې سیرت بیانو د ابو سفیان رضی الله عنه ښځه چې کله بیعت له راله خیال همدی که نه او رسول الله سلم ته بیعت اخیستو یو بیعت رسول الله سلم یو خبره پکې دا وکړه زنانو سره چې زینا به نه کوئ نو هغې وي یا رسول الله ازاده ښځه هم زینا کوي
ازاده خزه زینا کوي عزتمنه خزه چې ته زینا کوي یعنی هغوی تعجب وکړو چې ښځه ازاده ده عزتمنه نو دا ګورې زموږ ټولو دپاره درس دی چې عزتمنه ښځه هغه فحاشیانې نه کوي عزتمن خاندان عزتمنه کورنۍ چې تربیت یې شوی درون تربیت یې شوی په دین کې د هغه کور د هغه خاندان زنانه ځان د فحاشۍ نه لرې ساتي شاز و نادر زه دا نه یم چې دوی بالکل د ګناهونو نه او فحاشۍ نه پاک دي شاز و نادر کیدی شي چې د دې خاندان زنانه په یو فحاشۍ کې هغه شامله شي خو دا شاز و نادر یي نور غالبا دا کم خلق چې کمزوري د دوی نه دا ګناهونه او فحاشیانې فحاشۍ دا ګناه دا چې ډېره کېږي ځکه چې هلته د خپل خاندان غم ورسره خاندان غم نه وي د خاندان دا خبره هم ګوره سړی د ډېرو کیسو نه بندوي چې یاره خلک به سوي خلک به سوي خلک به سوي نو د هغې د لاسه ازاده زنانه ځان د ګناه نه لرې ساتي الله دې موږ د هر قسمه فحاشۍ نه وساتي دا یو ورور سوال کړی دی او دا هم ډېر فایدهمند سوال دی وی ما د قران تلاوت کوي خبرې ته مې سوچ لاړ چې سورة العمران کې الله وي وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض تاديو کوي د الله بخښنې ته د یو بل نه مخکې شي او د یو بل نه مخکې شي هغه جنت ته چې د هغې پلنوالی د اسمانونو او د ځمکې په اندازه دي في سورة الحديد كاللاوي سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض تاديو كي دا الله بخنيتا أو آغا جنتا چه پلنوالي دا غي دا اسمان أو دزمكي پا اندازة دي خدارة تويم چه دا سوال گوري آغا چه ترازي چه دير پتو وجو سر قرآن وي كده چه تاوست تعجبو كي چه دارور كم تربت تلئي وشتی دا سيدا الله بندگان أغوي دا قرآن دا هر تكي سر جون تيري محسوسيه ترجمه ګوري تفسیری ګوري تبوس کې د دې خلکو ځان له جوني د قران سره دا دغه نه دي چې کله نه کله روایل او داسې ورته بنګ بنګ وکي وبه کیږي سوال د دې رور دی چې د سورة ال عمران کې الله وایي چې عرضها السماوات د دې اسمانونو پلنوالی د دې جنت پلنوالی د اسمانونو او د ځمکې په اندازه دی سورة الحديد کوي که عرض السماء والارض د اسمان او د ځمکې په اندازه دی نو دلته یو اسمان ذکر کړی دی او په سورة ال عمران کې اسمانونه ذکر کړی دي اوس هم تاسو په سوال نه یې پوه نو سوچ وکړئ چې ضرور څومره تیز دماغ والی دی تاسو د هغه په سوال نه یې پوه او هغه نه دې ته سوچ کړی دی چې یو ذکې السماوات دی اسمانونه و اسمانونه او یو ذکې السما او السما څه ته وایي اسمان ولی دی یو ځکه اسمان او ولی بل ځکه اسمانونه دا خو دې خبره کې ټکراو نه راځي نو جواب د دې مسلې یاد کوي اول خدای یاد کوي چې دې کې تفسیر دا دی راجح چې دا حقیقي پلنوالی دی دا جنت پلنوالی د ځمکې او د اسمانونو د پلنوالی په اندازه دی او اوږدوالی پکې نه دی ذکر کړی دا مسلمان مخکې ذکر کړی و تفسیر کې چې پلنواله دومره دی اوږدواله به سوی دا موږ هم داسې په پښتو کې هم داسې تعبیر کېږي نو عربۍ کې هم داسې کېږي چې د یو شي پلنوالی ذکر شو نو وسته اندازه ولګو چې اوږدواله به سوی ښه ضرور دا سوال د دې جواب ډېر اسان دی خو چا سره علم یو پوه یو ده چې سورة العمران کې د الله مقصد دی مبالغه کول چې هغه جنت چې د اسمانونو په اندازه د هغې پلنوالی دی سورة الحديد کې وایي هغه جنت چې د اسمان په اندازه نو ولې هلته دا مبالغه وجه دا ده چې سورة العمران کې اکثر موضوع د جهاد روانه ده او د جهاد دپاره چې څوک راګرمي نو هغه ته به غټ نعمتونه رایادي نو ځکه هلته اسمانونه ذکر پوهی کسو دی زه الحمدلله چې څه نسه ها دویمه دا یاده ساتی السما نه مراد جنس دی جنس لکه اوس زه داسې ویم ګوره انسان ډیر ظالم دی انسان ډیر ظالم دی نو څوک ته مراد دی ټول انسانان ما چې دا یو انسان وي زه جنس د انسانانو یادوم
اللوي والعصر ان الانسان لفي خسر انسان پتاوان کی دے کم انسان یا دے وہ یو ذکر کرے نو جنس یا دے دنیا دیا دے نو اسما چی کلو یا لیشکل کس منگا ہوئیو اسمان تو گورا دا اللہ سا عجیب مخلوق تے دا اسمان نمورات سے دی اسمانونا اسمان تو گورا مطلب اسمانونو تو گورا نو اس میں کسی اشکال شتی نشتی بکی الحمدللہ خواہ دا روز سوال کرے دے وی کل چی سڑے موبائل تا پیسے ورا چی یا بیلنس ورا چی دیو دی سی زینا چاکر دی دا پا رئی نو جی تکل سل روپے ورا چی نو ابو یو سل وکٹ گئی او یا پنزوس روپے ورا چی نو ابو یو پینز پنزوس تقریبا ایسی زیدہ ریٹ پا دینا جی دوم را دیا خون زیدی سی مثال گا پینز پنزوس کٹ گئی نو دی چینا پیسی دی ری علی دا دی پا پیسو نا دی لیکن مال پیسی را کیا دی بزیاتی علی مدہ سود کی نرازی جواب دایت ساتھی چی کل منگ بینک یا دا تیلیفون کمپنی یا دا یو دکان دا موبائل دا چاقوال ورشو او منگ دا اگن خپل موبائل تا پیسی ورا چو دیتا منگ پیسی وایو اسطلاح دیسی جوڑا شوید چی دیتا منگ سو وایو پیسی وایو اصل کی دا پیسی عبارت تصده منٹو ندی دا تیلیفون دا پارا یا دا میسیجو دا پارا نو دا نقد پیسی تالا نی در کری تالا یو فائده در کری دا سی در کری فائده در کری دا پوینٹو نی در کری نقاطی در کری پیسی تالا نی در کری انتا چی کل پنزوس ریال موبیل تا وروا چه نو تا دا پنزوس ریالو امرا فائده تالا در کری چی تاوش تیلیفون کولیش نو پا آغا فائدہ باندی تانا پینزر علا گٹھا لی نو سود نشو زکر چیدہ که پیسی نجی پوشوئی که نا تالے پونٹو ندر کرو تالے یو منفع در کرو فائدہ پیسی نی در کری تالا خدا خوب اسی منگ دیسی وایو چی زلالے که چرت روانی وی موبیل تیمی پیسی اچھو لی لہو زمانگ استلاح دیسی جوڑا شویل نور موبیل تیسو پیسی ورا چی نو بیا بیو سڑا ما تاوی چی کل منگ دا بٹن او نمبرو نو دا بیلنس چی ما تا خی دا پیسی نی دی نو جواب دا گئی دا دی تا تا چی دا بیلنس چی تا تاوی دا دوم را پیسو فائده او منفعلا پاتی دا یا دا دی مطابق تا خبری نوری کولیشی نو پا دی باندی زیادی پیسی اگستا روا دی که نی دی روا روا دی دا دا سلیق پل محنت که دا کمپنی والا لی که دا یو دکان اکثر دا موبایل دکانونو که جسو کار که اگوی خلکو تا پیسی آده ایرانه اوزان لبکی اولس روپی شل روپی دا تی علی زیادی نو دوی دا دی خزمت علی او تالا یو فائده در کرا تان پیسی ندی در کردی تالا اس پورا سیدی که نا نو دا سیدی روا دی الحمدللہ دا ارور سوال کرده دا دی روگت سوال دی او فائده من سوالون دی وی چی ما دیو دکان نا تیلو ناگستیو تیلو نا دا پس مکہ چی لگی یا پا دیوالو نا خو ما دا دکان والا نا دا تپوس کرده او چی زبا دا تیلو نا تانا اوست نورم دا بتا سر سوخت پوری پراتی ما دا کور خبر روانه کرده دا چی سنگ ما تا کور آواله شو زبا دا تانا اوڑم پاگی کی سوخت تیر شو او زبا باقا بس اتلم راتلم چلا لک سبر لک سبر اگر ایس خبر نا پراتا دی خب پیسی دا ورکڑی پیسی ورکڑی دی و تیویلی چی دادا مادل اگر تا جدا کڑی دی ارس پراتا دی خودل اوڑی نجی پا دی که دیسی چلو شو چی او ایزا ورلما یو سو میشت بعد پا منز که تل راگل ہے خوچ آخری پیر ورلم چی بس زمان دا کور خبر وشو زمان اگر تیلو نمال راکا اگر تیلو نما سکڑی دی خرس کڑی دی وہ سوال دا دے منگتے ہوئی چھ نور والی داکی پزیسی چلو کئی نور والی
نو من اقشان اغه ماډل نور راوغست چیز فرق پکې نو خود دکان والا وی چې وس به ریټ اغه نه وي ولی ریټ بدلی ها ګرانشي ری وخت تیر شو میشت تیر شو نو آیا د دې د حق دار دې چې زول د زیاتی پیسې ورکم جواب دې مسلې ګوره دا مسله څنګه ده زمونږ ذهن ته جواب څنګه راځي او حقیقي جواب یې څنګه دی تاسو پته ولګي چې جهالت څومره لویه بیماری ده جهالت څومره لویه بیماری ده او څومره خلک بګې اخته دي خلاصه د سوال یو ورور سامان واغستو د دکاندار نه کاغه د ټیلونو په شکل کې دی کاغه د قالین په شکل کې دی کاغه د پنکې او د بلشي په شکل کې او بیا وته چې دا به څو وخت پورې تا سریزه به تا نه وړم اخیری پیر چې خواله راغ نه هغه ته هغه ما خرڅ کړي ته د هغې په ځای نور رواله دې لاړ د دقه دکان نه اقشان هېڅ فرق پکې نشته نور سامان یې راواغستو خو هغه وته اوس پسې دومره پیسې زیاتې راکړې زیاتې پیسې د څه ځکه چې ریټ ډېر شوی دی پوخا د سامان ارزانه اوس ګران دی ورور سوال دا دی چې زیاتې پیسې ورکم کنه نو دا یاده کړه اوس مسله چې څوک هم د یو دکان نه سامان وایي او بیا یې د ده سره پرېږدي چې دا زما شو خو زه به څه وخت بعد راځم نو دا امانت دی لکه څنګه چې ته د یو کس سره پیسې کېدې که نه دغه شان دا سامان د ده سره امانت پروت دی نو که چېرته ده زیاتې وکړو دی به له دې زامینې ذمه وار به زیاتې یو دا دی چې دی خرڅ کړي زیاتې څه دی چې خرڅ کړي ما تاسو ته جهالت څومره لویه بیماری ده اصل کې په دې سوال کې مظلوم ګوره د دکاندار ښکاري که نه چې غریب ورسره څومره ښه وکړو او ټیلونه هلته پراته وو او دومره وخت یې ولا وساتل نو اوس خیر دی نو یو دوه روپۍ پسې ته هم زیاتې ورکړه ه موږ به هم داسې فیصله کړی وی او د ډېرو ذهن ته به دا راغلی وی دا خو اوس تاسو زما نه واورېدل اوس لږ شکي شوی پکې چې داسې به مو ویلی که نه خو که نه داسې مسله تا ته راغلی خو ورکوله نو اته میاشتې ستا سامان هلته پروت و او بلته ریټونو ته وګوره چې علم د سره نه نه بنیاد د مسلې ګورو دا خو د تا سره امانت یېښوده تا امانت څنګه خرڅوې چې امانت تا خرڅ کړو تا زیاتې وکړو چې زیاتې دې وکړو ته د دې زامینې ته ذمه وارې نو اوس به څه کې دا مسله موږ څو ځایونو کې بیان کړې ده چې ته به د دې په مثل تله سامان ورکې او که مثل یې میلاو نه شو نو قیمت به ورکې او یو پیر ماغه حدیث ته اوس ذکر کړو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلې بیبي سره ناسو او بلی بیبي په یو لوښي کې سامان انګوله یا خوراک راولېږو نو هغه کومې بیبي سره چې ناسو هغې د غوسې نه او دا د زنانو فطرت دی او غیرت دی طبیعي هغې هغه لوښې له لاس داسې راواچو هغه لوښې راولېدو څه شو مات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وکړو اقشان لوښې هغه واپس هغه بیبي له ولېږو د عایشه رضی الله عنها راواغستو هغې له او دی وی اناء بانا لوخه د لوخي په بدل کې وطعام بطعام او خوراک د خوراک په بدل کې خا قیمت یې ونه ویلي ځکه چې مثل شتي قیمت له موږ کله راځو چې کله مثل نه اوس د دکان والا به څه کوي تاسو جواب ورکوئ دی به د هغه امانت په مثل دله سامان ورکوي او دا ریټ چې زیاتې غواړي د دې نه دی حقدار ولې نه نه د پیسو خبره ټیلونه د سره څه وو امانت پراته وو خو اخېستې دي قصه خو د بیې ختمه شوې ده نو دی ورته څنګه وایي چې په هغه ورځ ارزان وو نن ګران دي دی خو د بیې خبره خو سره نه کوي نو دا هغه مسله ده چې جوره مو وکړه او بیا شرکېږه او شرکېږم او ډیر بدله دا فیصله به کړه ودله چې الله بنده نو تم بخل مکوا اته میاشتې د سره او نه میاشتې د سامان یې خو ده اوس ورکه به شي کنه نه دا می تاسو ته وی چې جهالت څومره لوی بیماری ده ځکه خپلې فیصلې خپلې مسلې د قران او حدیث ته واپس کوي دا ګوره د دې کار نه دی چې زه به د پلاني تاجر اخبازوی تاجرانو نه تپوسو که دوی تجربه ډیره ده تر تاجرانو نه صحیح د تاجر نه ته صرف تپوس
د تجارت په یو شکل کې کولای شي. حرام او حلال باندې تاجر څنګه پوهیږي؟ د علم نه زیات. اوس که دا مسله د تاجرانو له وړه وي چې تاجرانو پکې تجربه ډېره ده، او تاجران ویلی چې مړه لکه په هغه وخت کې تاسو څو اخیستو هغوی په شپېتر الی میټرو، نو اوس کوی په سل لیالی دی، نو په غریب به هیبت هم راغلی او دا دومره تاجران چې ناست دي او جرګه ناسته ده، بس سړی غریب لاړ تاواني شو، یو خو ولا امانت ګډوډ کو او دوی نشي چلو کو پیسې تیم زیاتې واخیستې. نو ځکه په حلال او حرامو کې چاته واپس کیږه؟ تاجرانو ته که سپین ګیرو ته؟ علماو ته. هغه علماو ته چې هغوی سره د قرآن او د حدیث علم وي، الله دې موږ پوه کړي قرآن او حدیث باندې. ښه، د یو ورور سوال کړی دی، وایي ما د یو کس نه په کرایي کور واخیستو دلته، او هغه کور کې ډیر کار کول غواړي، نو کوم چې مالک دی مؤجر دی، ما د هغه سره اتفاق وکړو چې زه به دې کور کې داسه چې روغول غواړي دا به زه روغ کړم، او د هغه وخته پورې به زه تاله کرایي نه درکوم چې څو پورې بیا ما دا خپلې پیسې نه یې ختمې کړي چې کوم زه په دې کور ولګوم. په دې سوال خو پوه شوې کنه؟ ها، مثال زه به مثال درکم، لکه د میاشتې کرایي یا ایجار 1000 روپۍ دی، او ده لګولي 10000 روپۍ دي په کور باندې، نو 10 میاشتې به زه تاله ایجار نه درکو، نو دا به جایز یو کنه؟ الجواب، اول دا مسله یاده کوي چې د چا چې کور دی، سامان دی، ګاډی دی، او دا په ایجار باندې ورکوي او دا په کرایي ورکوي، نو په ده لازم دي چې دغه ځمکه، دغه کور، دا ګاډی به داسې برابرۍ چې د استعمال دپاره برابر وي. که ته کور په کرایي ورکې او هغې کې د اودسماتی څه ترتیب نشتی، نو څنګه یې په کرایي ورکې؟ کور په کرایي ورکې دروازې ماتې دي، کور په کرایي ورکې بجلی پکې نشتی، کور په کرایي ورکې اوبه پکې نه راځي، نو دا ذمهواري ده د دې مالک چې دی به دا کور په ایجار ورکوي کله چې کله هغه مناسب وي د اوسېدو دپاره. دا د ده ذمهواري ده، او دا ذمهواري ده باندې شریعت یې ښودلې ده. ها، اول خو دا مسله یاده کړي، ورسره دویمه دا یاده کړي، که چېرته اتفاق داسې وشو، مستاجر ده، وایي مستاجر ده څوک چې کرایدار ده په کرایي ویلی چې دا به زه وکړم، زه خیر دی، دا خو ستا ذمهواري وه، خو زه به وکړم او زه به خپل مال ولګوم، بیا به هغه موږ د کرایي نه کټ کوو، نو دا جایز دي. نو دې ځای کې دا کرایدار وکیل شو د مالک، پوه شوې کنه؟ لکه وکیل شو په دې کور برابرولو کې، نو چې دی ورکړه دا کار وکړي، نو دې کې یو خبره دا یاده ساتي چې الله نه به یریږي. دا ډېره اهمه نقطه ده. الله نه به یریږي څنګه؟ څنګه کار چې دی د خپل ځان دپاره کوي او څومره بچت کوي، دومره به د مالک دپاره کوي. ځکه چې ګوره هغه وکیل کړی دی چې دا کار ته وکړه. لکه زه تا ولیږم، وکیل دي کوم چې ماله د قربانۍ څاروی والا، نو لکه دا چې زه پخپله ترې دا نه چې ته پکې ګورې چې کم کم زور ده، او ماته پکې 10 روپۍ پاتې شي، او ماته پکې 10 شل پاتې شي. نه، دغه شان د کور کار دی. بازو یې سبا تی زو، یې څه مطلب دی سبا تی زو؟ نو خو پیسې تاله درکوي، تا ورسره اتفاق کړی، په صدق سره کار کوه. وګوره سبحان الله، حدیث کې راځي، دا حدیث په زړه ولیکئ، رسول صلی الله علیه وسلم وایي د خلکو سره داسې رویه ساتئ لکه څنګه چې ته د خلکو نه غواړي چې تا سره یې ساتي. که زما استا کوري، زما استا کوري ما ته د خوښو چې څوک دی کې راشي او ټایم پاسې وکړي او تباه بربادي کړي، خوښوي ما ته، نو ته د بل هغه سره وکړی نه شي، له تا سره امانت دی. نو یو خو رښتیا به وي، د الله نه به یریږي، دویم چې څه دي لګولي دي هغه ولیکه، په هغې ګواه هم جوړ کړه چې سبا نه څه جاخنه جوړي. اکثر دي کې ماری دي، ما ډېرې دي دي کې به وروسته جاخه جوړه شي. هغه وایي ما 10000 روپۍ لګولي دي، مالک کوی نه، دا خو 3000 لګولي دي، دا کار خو ما به 15000 هم کولی شو، بیا پکې جاخه جوړه شي.
نو ځکه ګواه ورسره لیکل فاتورې سند چې ګوره دا پیسي دي دا کار دی دا ما کړی بیا صحیح دی هیڅ خبره نه نو موږ سره وشو دوه حاله یو کرایدار د ځان نه په کور کې کار وکړو لکه تا ماله کور راکړو په کرایي صحیح شو کور برابر دی د اوسېدو دپاره څه دی مناسب دی خو دومره مزدار نه دی زه راولګېدم په هغې کې ما کارونه وکړو د خپل طرف نه جیپس مې ولګول ډیکورونه مې وکړو یو شی بل شی او ما د مالک سره اتفاق نه دی کړی نو دې کې زه د مالک نه پیسې نشم غوښتی ورسېدی به که نه الا د یو شی چې کور کې رانه پاتې کېږي لکه تا لرګی لګولی نو د لرګي پیسې ترې اخیستی شي او د لرګي د لګولو پیسې دا به ترې نالي ولې به ترې نالي نو پیسې ته د لرګي د لګولو د مزدور ولې نالي هغه په اجازت نه یې لګېدلی تا ورته ویلي نه دي اتفاق نه دی شوی او کله ناکله بعض شیزونه دي شي چې هغه غیر ضروري هغه زیاتي نو څنګه موږ مالک د مالک به اوس رسي یا به نه رسي مالی دې پکې دا چلو کړو مالی دې پکې دغه چلو کړو دا ما کړي چې تا کړي تا به خپله مرضي کړي ها یو شی هغه ته پاتې کېږي یو فایده هغه ته پاتې کېږي د هغې ته پیسې اخیستی شي دویم صورت دغه دی کوم چې ما ذکر کړو چې ته ورشي او مالک سره اتفاق کور کې دا مسله ده او زه پکې دا کار کوم هغه یې صحیح ده ویکا او بیا به د کرای نه به کټ کوو ها دیزی که تنبیه هغه کسانو ته کوم چې وایي چې دین یې زده کول آسان دي آسان دي کې ګران دي که نه صرف په کرسۍ باندې ناسته ده او یخ ایسي دی او مزیدار او دې کې څه دي کتاب وګوره یو دوه کتاب لکه یو قسمه تې ورځ ویلو زموږ د ملګري په خوله جواب ما ته رالېږلی چې د ده نه تپوس کوي چې دی دا درسونه د کوم کتاب نه کوي چې ځان لاغه کتاب واله و دا کتاب کوم ځای کې را پیدا کړو دا خلکو سوالونه کړي زه جواب ورکړو دا کې داسې یو کتاب به مزې وایي موږ ټول به شیخان هر یو به ځان له حل کوه یو به په یو ځای کې بل به بل ځای کې علم یې زده کول ګران کار دی خو چې څوک یې راده وکړي الله یې ورته اسانوي وګوره ژوند څومره په رڼا کې شي اوس د اجاره دا مسلې دا موږ ته نه راځي په ژوند کې خو چې تا سره علم یې ستا هر څه علی بینه په رڼا دي خا د هغه رور چې له ټیلونه اخیستي دي وبېدې پاتې شوي دي دا مسله موږ تاته راتلی شي کله ناکله موږ سامان وړو دکان کې پرېږدو چې زه دې پسې سبا راځم سبا زه راغلم هغه خرڅ کړی دی دلته به اوس څه کېږي څه به نه کېږي دین ته واپس شي والعلم نور علم چې دی څه دی رڼا ده دا ورور ته پوس کړی دی وایي ما ته یو شیعه رافیزي یو روایت ذکر کړی دی او د هغې سند ښه برابر دی او زه یې جواب نشم کولی هغه دا دی چې امام ابن عساکر دا روایت راوړی چې عمر بن خطاب رضی الله عنه یو پیر په ممبر باندې کېناستو خطبې کوله هغه خلیفه و نو حسین رضی الله عنه راغی حسین د علي رضی الله عنه زوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او عمر رضی الله عنه ته ویوي زما د پلار د ممبر نه کوشه زما د پلار د ممبر نه کوشه نو عمر ورته ویي چې تا ته چا دا ویلی دي الغرض یعنی مطلب د دې کس دا دی د شیعه فیزی چې وګوره عمر رضی الله عنه داسې ظلم کړی و چې د علي رضی الله عنه هغه زوی ته هم پته وه چې دی چې به دې ممبر ناست دی نو دا زما د پلار دی او دی ظالم دی زما پلار حقدار و د خلافت دې ته دا ثابت نو د دې به جواب څنګه کې الجواب دا روایت ابن عساکر امام ابن سعد په طبقات کې اسحاق ابن راهوی خطیب بغدادي ټول راوړل او خو صحیح سند والے الحمدلله موږ دې سړي شي کولای چې دیو مسلې جواب نشو ور کولای نو روایت ورغړو نه نه دې بزته جواب درکم ان شاء الله زړه دې مطمئن شي اگر روایت کې دي سي دي حسین ابن علی رضی الله عنه وسعدت الى عمر بن الخطاب رضي الله عن المنبر عمر رضي الله عنه يبير بمنبر ولا عرو او سبس منبر توقات وما تيجي انزل عن منبر ابي زما ده بلار ده منبر نكوش واسعد الى منبر ابيك ادخل بلار منبر توقي ذكر
وی ما ته دې سیو کته خدای وړ کې دی ګورې کده ما شوم دې دا خبر لوی نه کې وی ما ته وکته ما ته وی چې ان ابي لم يكن له منبر زما د پلار خو منبر نه وجي زو ته ورو خي جواب وی به زه نه ځان سره کې نه ولا په منبر ځان سره كينولم فجعلت أقلب حصا في يدي نما بدي چونغونو كي زان سر كاني وديو ما شمانا نكسر دا كاني زان سر گرزي را گرزي نو آغا خطبة كولا وما پا منبر باني پا آغا كانو لو بي كولي دليل لي جي حسين ردان مشر دي كب ما شوم دي ما شوم دي بيا چي كلا دا خبره وكرا نو علي رضي الله عنه را پاسه دو او غصه شو دی زوی تا وی تا سر بزه پا کور کیو گوره ما عمر رضی اللہ عنہ و نه دتا ما کاره دا او دتا بیا نصیحت کو دی علی حسین رضی اللہ عنہ وی زوی زمان خوال رازه دا سی کلا نان کلا او زو گوره پورا قیصه سنگ دا او اگر کس سر بیو دو جمعی را دستی زمان خوال کل نان کلا رازه اگر تی سی یو پیر دا حسین رضی اللہ عنہ ورغه دا عمر رضی اللہ عنہ کور ته په دروازه باندې یو کس ولاړو او عمر رضی اللہ عنہ د معاویه سره مشوره کوله او بهر عبد الله بن عمر ولاړو دا غزوه نو اجازه ته ولور نه کود نه تلو ځکه چې د عمر رضی اللہ عنہ د معاویه رضی اللہ عنہ سره ناشته سره مشوره ده چې دې روزي بیا باور نه نوسی نو دې لار کور ته واپس یو سورج بعد وسره عمر رضی اللہ عنہ ملاو شو حسین سره ولم أرك أتيتنا ما قلت وني اللي يجرى لي باورز تما توي جدر بشه ويجا بلوز درغ لي هو أستاذ معاوية سر سخبر روانه وا أو بدرواز ما نكس ولا رو نماي جو سجازة تقصت قوادي ودن تما صرفة نزر عالم ناقو توي وي تدي حق داري چي بي إجازة تدن نراشي أو زمان بسر چي كم ويحتدي كنا أو بلي سر الاس كيه وی زمون په سر چې کوم ویخت دي دا خود الله رحم دی او دا غي نه بعد بیا ستاسو د لاسه دا د عربو عادت دی عرب دي سوي وی د پلانی په سر چې ویخت دي د پلانی د لاسه دي یعنی د پلانی باندې چې کوم احسانات ته نعمتونه دي د پلانی د لاسه دي نو وی د احسانات ته د سر ویخت وي معنی دا چې دا کوم دین او هدایت چې الله موږ لرا کړی دی نو دا خود الله دې طرف نه دی اول او بیا ستاسو احسان دی نو د دوی احسان څنګه دی د رسول صلی الله علیه وسلم کورنۍ ده کنه علی بیت کې دی اوس راځو ضرور دی خبرې لا چې دوی ماته اشکال پیدا شو چې کوشه د چا د منبر نه د پلار دی چې د پلار نه مراد رسول صلی الله علیه وسلم دی علی رضی الله عنه دی ځکه چې کدی سوې چې دا منبر د علی دی نوري د عمر نه مخکې ابو بکر صدیق د منبر ته نه کتو ها نبی خو منبر د ابو بکر صدیق ته نو څنګه دی وی چې منبر د علی دی نو پلار نه مراد څوک دی رسول صلی الله علیه وسلم نیکه یادی او نیکم پلار یعنی کوشه زما د نیکه د منبر دی ځکه چې دا ما شومانان موږ سیرت کې ذکر کړو دی بکر نه کړ د رسول صلی الله علیه وسلم سره د خطبه په دوران کې په منبر باندې ناس او دې دې ټیم کې سره ماشوم دی ماشوم خبر له خودی سے اعتبار نشتی ځکه عمر رضی اللہ عنہ خبره یو اسی خوش طبیعتی وګڼلا نس جواب ولا سور کو وی زما د پلار کو منبر نشتی چیز وته وخی جما کچر ته دا خبره په دې بل مطلب کړه یا بلګه جواب دی سی ورکو او دویما بیا به ځان سره په منبر کې نو او خوازی دلیل پکی دے اگو ما سر کانی و پکانو ملو بکولا چی دے مشر وے او خیار وے او بالغ وے نو دے پا منبر بانی که ناستو دے عمر ردن پا خواہ که و پکانو ملو بکولی نو زکا دا دی رور دا سوال چی دے دتا اشکال بدی پیدا شوی چی علم و سر نشتی نو دی که الحمدللہ ایسی اشکال نشتی بلکہ عمر رضی اللہ عنہ دا اگر سمر خیال وساتو که چر تا اگر پا دغا نیت ویلو چی دا خو زما دا پلار دا علی منبر دے او تا ظلم کرده تا او تا خطلے نو بیاو تا اگر سوی چی زمان خوال زر ازا او بیاو تا سوی چی تا بی اجازت دن نرازا او بیاو تا سوی چی زمان پا سر چی کم ویختری دا اللہ برکت دا اگر نمت بیاستا سو دے دیسی او تایی بیا نو مانا دا چی دا دی مطلب دا گا ندے مطلب دا گا دے کم چی منگا ذکر کرو واللہ اعلم ها د ورو سوال کړی دی
ودا ډیر فائدہ مند سوال دی. وی طلاق دری طلاق دی چې دا غینه مات بیا خزه نشي راو بس کېدی چې سو پوری بل خاون سره نکاح نه کړي او بل خاون طلاق کړي. نو سوال دی چې دی کې صحیح حکمت دی چې د دریم طلاق نه بعد بل لازم د خزه بل چاته واده کیږي او بیا به هغه په خپل مرضی طلاق او بیا به راځي؟ دی کې صحیح حکمت شو. یعنی که چېرته دا هم داسې وي چې زه دریم طلاق دی د دې نه بعد بیا راواپس که څلورم طلاق ومشتي بیا راواپس که پنځم طلاق ومشتي خو په دې دریو دا خبره ولې ودرېږي او بیا دومره سخته چې دا به لازم بل خاوند ته واده کیږي نو بیا به راځي؟ دې کې حکمت څه دی؟ حکمت یو نه دی کې حکمتونه دي الحمدلله. دا خو واضحه ده چې هغه طلاق چې ښځه پکې راواپس کولی شي هغه څو پیرې دی؟ دو پیری. په دریم پیر چې طلاق ورکو دا نشي راواپس کولی الا دا که دا په خپله مرضۍ بل میړه وکړي او هغه بل میړه بیا په خپله مرضۍ پرېږدي نو دا زوړ خاوند ورته راواپس کېدای شي. دا مسله قرآن او حدیث نه ثابته ده. خو حکمت څه دی دریو کې؟ نو یاد کړئ یو څو حکمتونه. یو حکمت دا دی چې کله دې سړي اولنې طلاق ورکو شریعت موقع ورکړه که ور نه کړدله ور یې کړولو سوچ وکړه فکر وکړه هغه وایي ما سوچ وکړو فکر وکړو بیا مې واپس کړه صحیح شو. دویم طلاق د بیا ورکو شریعت موقع ورکړه که ور نه کړه ور یې کړه څه وخت دوی ژوند روان کړ سړي دریم طلاق ورکو و شریعت وی نه ودرېږه اولنی طلاق تا ورکو ښځه دې واپس کړه بیا دې طلاق ورکو ښځه دې واپس کړه بیا دې طلاق ورکو دلیل په دې دی چې ستاسو ژوند د یو بل سره نه تیریږي. چې نه تیریږي نو بیا کیسه بالکل ختمه ده. دا یو حکمت شو. او ځکه الله آیتونه کې وایي وإن یتفرقا یغنی الله کل من سعته که دا ښځه او خاوند جدا شو الله به هر یو له د خپلو خزانو نه ورکړي. تاسو اوس اندازه ولګوئ چې یو سړی یو پیر ښځه طلاقه کړي او بیا یې راواپس کړه او بیا یې طلاقه کړه او بیا یې راواپس کړه او بیا یې طلاقه کړه. دا دلیل د څه دی؟ چې د دوی د یو بل سره ګزاره نه کیږي. نو چې ګزاره نه کیږي خو بس پرېږده کنه، بس پرېږده، کیسه ختمه شوه. سره څنګه ویل کې دریمه ده، دویمه ده، دویم حکمت که چېرته خاوند ته دا اجازت ورکړی شو چې د هر طلاق نه به ته رجوع کولی شي نو ډېر نارینه به د دې خبرې نه ګپ شپ جوړ کړي. د ورځې به لس طلاقه ورکړي، شل به ورکړي. لکه جاهلیت په زمانه کې یو سړي به سل پیرې ښځه طلاقه کړه، سهار به یې طلاق کړه، ماښام به یې راواپس کړه. اوس زموږ دا حال دی په مخه د طلاق مسلې راځي، که دا پکې نه وي بیا به په مخه لېږي او طلاق او طلاق او طلاق او طلاق او بس بدران هغه دي چې ښځه تې د هغه وخته پورې نه هېرېږي چې څو پورې ته د طلاق ټکی نه وي ویلی. هدي سره عادت کړي. نو دویم حکمت دی. دریم، طلاق ورکول د ښځې زړه ماتول دي. طلاق ورکول د ښځې زړه ورسره ماتېږي، که هغه هر څه مسئله خو زړه خو یې ماتېږي که نه، کور روان نه شو. نو که چېرته شریعت د دې حد نه مقرر کړی نو دې زنانو ته به څومره تکلیف وایي؟ سو پیری به دوی دا زړه دي نارینه وماتو ته طلاق طلاق او طلاق طلاق او طلاق دا ګپ مه ګڼئ، ځکه ته زه یو نصیحت وکم. ته د ورور او د یو مخلص دوست په طور نصیحت کوم ټولو ورونو ته، که مشران دي که کشران دي، زنانه ته د طلاق د خبره ډیره مه کوه. دا ګوره بابو ډیره ګران یې، او که چېرته د مسلې حل نه راوځي نو بیا هسې قیسې مه کوه، بیا طلاق ورکوه. خو دا چې ته د لسو کالونه لګیا یو طلاق به درکم، سیده کېږي که طلاق درکم، غلي کېږي که طلاق درکم، کینی که طلاق درکم، ودرېږي که طلاق درکم، دا خو ما تا ته ګپ ښکاري. خو دا د زنانه دپاره ډېره ګټه مسله ده چې ګپ ته چې طلاق درکم او طلاق درکم، نو دا ټکې هسې مه استعمالوي. او چې کله یې ضرورت راشي که نه نو بیا صحیح استعمال کا، بیا هم اخوا دیخوا مه کوه.
خو اسی پی خزه یراول او بیا په مولیانو پسی گرزیده تا پوسونه کول چه نه ما خو اراده دانه و ما خو یراوله او ما خو کینوله او ما خو تداوی او ما خو ملگره خبکو او ما خو ملگره خوشحالو بیا مونگ دا خبری تاو راتاو. سلورم حکمت دی که داده سلورم حکمت چه ولی دا دریم طلاق نباد بل خاون سر نکاح لازم ده چه دی طلاق و تحدیدو شی چه او دری دی بس کچر تا دینا بعد بغیر دا نکانا دا بیا دا بل سلی سر نکانا دا بیا راو پس که دیشوه نو بیا تحدید که دیشو چی دا دریشو بیا با دی پس سویم راتو سلورم براتو بیا با پینزم راتو نو دریو بانی خبر سن ودره دا چی دی تا اویلشو چی دا بلازم دا بل خاون سر نکان که بیا با اگر تلاقی بیا برازی بل حکمت دی که دا دی گورا خز چی کل دا خپل خاون ندریم طلاق واغستو دریم طلاق ونور او دا خپل و خپلوانو پا کور که ناسته دا دا پلار پا کور که دا رور پا کور که نو دا خلق با پا دی غالی بشی چی زخیر ده واپش شو تا زخیر ده واپش شو زخیر ده واپش شو نو دا با واپش شی خوچی کل دا وادش بل میڑه تا او بل خاون تا نو دا وز دا خپل جون پا بارک خا ازاد سوچ کولیشی چی دا آگا خاون سر جون خو کده دا سر آگا بل پا دی کی حکمت داره چی دی خاون دا خاون دا بیلتون دا زائقم لگه وسکی کنه کب خونه دی زنانه دا اللہ بنده نه دی دا اللہ بنده دی کنه دا هم یو کمزور مخلوق دی او تا یو طلاق او دوی او دریم او سلورم او پینزم شریعت وی ناو دری گا دی دریم پوری نو چی دا خز استا چی استا زره خز و آقا بل سڑی تواده شوا چی تا تم پتو لگی چی دا بیلتون خون سنگ گئی اده دا پارا بکیو درشو بل حکمت پا دی که داده چی انسان یری گی کدا مسئله پکی نیو خوده کنه اللہ نو بیا من دی طلاق و تعظیم نکو خیرم دی کنه نو دی درم نسخ یری گو چی دری طلاق ورنکی خیر دی یو دو بیام گزاره کی خوچی دری ورنکی بل پا کی داده لگه داده زرخ پل تر بنا فائده زی کرکم اگه کی بیدی سی ندی چی نکاب او کی او داگر خاون دیو لپا زی طلاق ور کی بیدی رازی شرط پا کی شریط دای خود دیره چی اگر نوی خاون با سر کوروالی کئی یعنی خبر رو بڑا ندا نو سوال داری چی دی کوروالی کی سا حکمت تی حکمت اگ که چر تک کوروالی بکی شرط نوی کنه نو بیا دیسیم که لیشوا یو سڑه دی خپل خزه دری پیری طلاق کرده بیا دیو بل کس را که ناسته اگوی دا ما پا نکاو آغسته او پاک که مجلس که طلاق کرده او دو بیا را واپس کرده وسو بیا دری طلاق ورکی بیا بی پاک که مجلس که ورکی بیا بی تی را واپس کی بیا بی ورکی بیا بی را واپس کی نو بیا تلو بجوڑا ولا نو آخرانه حکمت آقا با دازی ذکر کو دا کوروالا بگی شریط ولی که خو دا دی دا پارا چی آقا اولنه خوون دا طلاق انجام وینی چی دا طلاق انجام ساده تا سوچ نکو دری طلاق دی ور کرو اس پسی گرزی چیزی را و پس کوم انجامی داده چی نن آقا دا بل سڑی تا واده شوی دا و دا آقا سر جوان دیده پوشوی با حکمتونو گنا ولی او دا اللہ پا حر سکی لوی لوی حکمتونه ای دا اللہ خیسته دین ده رب العالمین دی من پا دی دین پوکی او اللہ رب العزت تی دا مرگ پوری من قائم و دائم لری پا دی دین بانده باقی چی کم سوالونه ای دا بر روان نشست پریدو هذا والله اعلم و صل اللہ وسلم علی نبینا محمد